اخیری خبره هغه دغه باره کې کوه سرسایي باره کې. نو سرسایه چې کوم ده دا خو تاسو ته پته واجب ده په هر صاحب نصاب مسلمان باندې چې چا وس کېږي په هغه باندې واجب ده. کوم چې غریب دی بیخي وسې نه کېږي وسې نشته صاحب نصاب نه دی نو بس هغه باندې نه ده واجب. دا نصاب یادو سره موږ خلک تاسو ډېر کوي نو نصاب د زکات چې کم دی یو د سپینو زرو دی 52 تولې چا بل نصاب د سرو زرو دی 7.5 تولې سونه. ٹھیک شو جی. یو د دې مقدار چې کم دی کم مال دولت دی او د سارو نه وي سارو خو د خواګانو به غزان نه د چینو ګډو به غزان نه د خوانو ځان نه غزان نه ازان له نصاب ولې خو مال شکل کې سره زر ځان نه نصاب یو او سپین زر ځان نن سب په خوا په زمانه کې چې کله دا نصاب پر جوړېدو برابر رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک د دې اندازې برابر خود له صحابه ته نو هغه وخت کې د 52 تولې چاندې سپینو زرو د 7.5 تولې سرو زرو قیمت یو اوس په 50 زر په خطر پاتې شو سره در اسمان ته ورسید. اوس پکې ډېر لوی فرق دی د ځمکې د اسمان. خو یاد وساتئ مفتی صاحب چې فتوا راشي او کوم مسلمان دې تاسو کې چې زکات ورکوم خپل نصاب ته بیان کې جما زیاده نقد دي داسې کالې دي داسې داسې دي پلان کې شي دي دونه سامان پروت دي نو دې په فتوا پس ورکړي. فتوا په هغه ورکړي د کنز عبارت کنز صاحب لیکلي دي ساده پښتو کې ټیم برابر شوی دي. فتوا به مفتی علم په هغه ورکړي چې په کم نصاب کې غریب مسلمان ته خیر ډیر دی. نو غریب مسلمان ته په د سپینو زرو په نصاب چې موږ فتوا ورکو په دقه کې خیر دی. مخکې ورځو کې اوسو ورځې مخکې ماته چارې مو په 15 تولې کالې دی راست ځانم راته نه خو لکه کړې کې وکړو 15 تولې کالې دی یاره د مرګري سره دی چې زکات ورکم کور نه کوم بالکل ورکا بالکل کی ودا خو 7.5 نه دی رسیدلې مې نه دی رسیدلې تاسو په سره زر خو نه ورکې کنه ته خو باندې دی ورکې نه ته بشیر راړې کنه د سپینو زرو په نصاب باندې پتا باندې مې زکات واجب دی. د سپینو زرو په نصاب ولی سپین زر تقریبا 52 تولې تاسو بیا د زګر نه تاسو مو کې سم مخیمان تاسو کړو 80-85,000 روپے راتلې 52 تولې 52 تولې سپینو زرو چې سره دی 80 دی 85,000 دی 90,000 دی 1 लाख دی هر څه شي دی دا به تاسو زره ورکې 52 کې تولې د سپینو زرو دغه نقد پیسې چې چا سره کال په تیر دی دغه سره زر چې چا سره کال په تیر دی اوس یو تول سره زر باندې کی دا یو تول سره زر مال نه دی ما ته وی د سره حضور هیڅ نشته وی غریب دی ډیر ځان ها مې دا 15 تول سره زر مال وروړه دا خو ته وته مال نه وې کنه نو وته دولت وې مال یې راکا دا مال نه دي ته به ته خودونه مالداري 5 د ورکا سره پاسه 2 لک توله د مې ته خو د 12-13 لک روپو مالک دا زنانه 12-13 لک روپو مالک او زکات یې خپل نه میکړي چې نه ورکو زکه چې دا سره در خو 7.5 تولې ته رسیدلې دي دا چې مونږ باندې ګوري دا مسلمانان نو لہذا د سپینو زرو په حساب سره فتوا پکار ده زکات پر حساب دي کې غریب ته خیر دی. مالدار خاصه زکات تاسو پته راچل ورکړي د پراپرټي لپاره چې چا پلاټ غستې د غټي لپاره کور غستې پاغي باندې زکات چې کال په تیر شي زکات په پر شي ګوري یو هغه کور دې تاسو هغه پراپرټي چې تاسو پکې اوسېږي اجره دا کور دې پاغي زکات نشته. کم گاډي چې تاسو اغستلو خرڅولو غټي لاخلي پاغي گاډي کې زکات. زنانه وره خصوصي کم زنانه سره چې کور کې پرچ پروت د پاسه به غته تړلې ده زموږ کورونو کې دا سیستم دی په کمباین کورونو کې یو چلیږي نو دې بل څه ضرورت دی. کال تیر شو او د دې خزي دا پرچ دی استعمال نکړو واشنګ ماشين استعمال نکړو کم خانکونه دی او دیشکی او پتیری دی او الماری دی غي استعمال په کال کې نکړي نو دا ټول ک ډینر سیټ یو مثال کم سیټونه دي د کچن سیټونه دي او بل د ریپیک پراتی دی کال په تیر شو نو د دې دا پته ولګی دا چې دا سامان د دې زنانه د دې کور نه فارغ دی د ضرورت نه سیوا دی پدې کې هم دا سره ورکی او پدې کې پدې زنانو زکات فرض دی چې دا غلوغي د چکمې زنانه پدې زکات فرض دی نو ورکی زمو زنانه یو پرېچ پسو دی نه سم پرېچ پسو لري چاته پته شته پرېچ دی اتیا زره نه برابر ازا غټ پرېچ بیا د لاکو نه برابر ازا فریزر د لاکو نه برابر ازا دا زمونږ د کوتا مونږ ارزه د زکات مونږ نو ورکو په صحیح طریقه مونږ ټول پکې یې په زکات نو چې کوم زنانه کال یو شی استعمال نکړ او کور کې بند تړلې دي نو خو د دې ضرورت وته نشته کنه اسې پروت کنه په دې کې زکات فرض دا مو سره هم جمع کی کالی به مو سره جمع کی نقد به مو سره جمع کی چې کال پیتی کال پکې شرط دی او بس بیا به دا حساب پیسو ته به راوړي پس لوي خو کې 1 روپیا ده
او په زرو کې څومره دي 25 دي په لاکو کې 2.5 روپۍ دي بس په لاکو کې 2.5 روپۍ دي حساب ولو په زکات وباس دا طریقه ده تاسو به دې مسله پوه شئ دا د زکات د مسلې نه کې ډېر مسلمانان چل ولونه کوي دا ځکه هو غریبانان غریب پاتې که صحیح زکات د جلاله مالدار مسلمانان ورکو نو په جلاله کې به یو غریب پاتې نشي یو کونډه به بغیر د کوره پاتې نشي ټول به بالکل بیل شي مالدار بشو برابر چې په صحیح طریقه مالدارو د جلاله د کلی زکات ورکو په صحیح طریقې وباسو په صحیح طریقې تقسیم کو غریب ته ورسو نو بیا به غریب نه پاتې کیږي په یو څو کال کې ټول غریبانان مالدار شي خدا چې ان بیلنس ته معاشره دا زکات په صحیح طریقه مون اول مالدار ورکړي او چې به ورکړي نو به مصارف ته درسي کوم چې حقدار دی هغه ته درسي دا زموږ معاشري دا ترتیب دا ان بیلنس نو لہذا سرسایا دا مالدارا صاحب نصاب دا نصاب میں ذکر سپیرو زرو چوڑو چې 80 85000 90000 روپے د دې چا سره سامان دی وغیرہ وغیرہ نقد دي نو دا صاحب نصاب سرسایه پکې اوس سرسایه پکې د سرسایه خپل نصاب دی د سرسایه د پاره چې کم نصاب یعنی مقدار چې څومره مقدار کې به موږ سرسایه ورکو نو دې د پاره تاسو دا قاعده مخکې بیان شوی دا حسین کې دا خبره کیږي د سرسایه باره کې مختلف شیزونه په حدیث مبارکه کې ذکر دي چې دا داشي دومره مقدار کې ورکړل دا یو سرسایه ده د سرسایه نو پدې کې چې کم دي نصف صاع دا تقریبا 2 کیلو جوړیږي 2 کیلو نصف صاع نن سبا سره کیلوګان دي 2 کیلو تقریبا جوړیږي دا غنم دي 2 کیلو غنم مقدار من به معلوم کې من په سوچ چلیږي چې دا ریټ سره دي نږدې ورو کې چې دا ریټ پاتې شته ریټ نن سبا سره د غنم شپږنیم زره دي شپږنیم زره چې تاسو حساب کتاب راو باسي نو دا 2 کیلو حساب ته راو باسي دا بس کم 300 دا جوړیږي تاسو یو کس خیر کیلکولیټر 300 ته جوړیږي 300 فتوا لمو ور کړی دا خو تاسو دې چې 2 کیلو غنم 2 کیلو غنم په حساب مرکول شي د 2 کیلو اورو په حساب مرکول شي اټا نه لکه مو چې اوري جړل دی وي د اورو خو بیا لګرالي کنه باقي خرڅه لګ نور دا هغه دا اورو کول خرڅه په جمع شي نو د 2 کیلو غنم په حساب تاسو سرسایه ورکول شي نو هغه بیا یو 130 روپے د او دانونه لګه سیوا راځي سرسایه چې دا 300 راځي با 310 راځي 320 راځي دا څنګه بیا دې سره تاسو چې کم دی پورا سا تقریبا 4 کیلو د دې وزن راځي کمی بیشي پکې شته تقریبا 4 کیلو دا د کجورونه 4 کیلو کجوري به ورکې یا 4 کیلو چې کم دی یو سوا دا کشمش اوس کې به ورکې او یا 4 کیلو یو سوا چې کم دی تقریبا 4 کیلو دا وربشي په دې سرسایه اوس ګوره دا اشیاء چې کم باندې مونږه باندې سرسایه د کم په حساب سره ورکو د شریعت پر اړه او په دې باندې سره نس وارد شوی په دې شیزو غنم وربشا کجورا او وسکا په دې نس مطلب حدیث شریف راغلی حدیث شریف دا ذکر دی دا نمونه اوس امام الانبیاء صلی الله علیه و سلم په ډیر خيار او د کائنات په ټول مخلوق کې ټول کې زیات خيار او عقلمن هغه او هغه حکیم دی لکه هغه ارشی دغه کې حکمت دغه بار خبره هغه چې د حدیث مبارک کې یو شی کجوره بیان کړي و کجوره یاد نه کړه ګوره غنم می یاد کړی په حدیث شریف کې وربشي کجوره او اوسکا دا درې وانه یا سلور وانه یاد کړي دا اوس دا ګوره د سرسایه په صرف 300 پورې خاص کول ډیر زیاتی او په 300 شلو پورې ډیر شي ځکه پوینټ ته بیانوم لکه یو غریب دی داغه مثال هغه سره لاکھ روپے دي د سپین زرو چاندي حساب نصاب دی وسره لاکھ دی وسره یو نیم لاکھ دی وسره بس کمزور دي عام حالات مطابق هغه سرسایه ورکړي نو زموږ چې کم کمزورې طبقه د مزدورکار دیاړي مار هغه سرسایه چې ورکړي نو 300 روپے د وګ نیولې 300 روپے ورکړي دلته بیا موږ سره چې کم په گاوان کې مثال داسې کس چې د میاشتې 1 لاکھ یو نیم لاکھ 2 لاکھ تنخواه سرکاري ملازم دی یا هغه کاروباري دی هر میاشت لاکھ یو نیم لاکھ ګټي هغه 300 روپے ورکړي د غنمو پیسې دلته بل کس ته هغه کروڑپتی دی د کروڑونو روپو پراپرټي دی د کروڑونو روپو روزګار دی نو کروڑپتی لګیا دی هغه د غنمو پیسې 300 روپے ته ځان بدی نه ښکاری دته ځان بدی نه ښکاری چې د کروڑونو روپو مالک دی نو تاسو خو نصاب بل مشته کنه کجورو پیسې ورکړه کله اوس کو پیسې نشي ورکولې دا 4000 روپے 4.5 راځي تقریبا نو چې د اوس کو پیسې سرسایه واچي دا 4000 سره پاسه راځي سلور کیلو اوس کا بواچوي نن سبا اوس کا سلور کیلو ته 4000 نه برابر خبر خو اوس کا چې ورکي درمیانه اوس کم چې ورکي نو دغه 3000 څخه خبر نشي
او چې کم مثال د لکونو مالک دی نو هغه له پکار دی چې هغه د قجورو په حساب سره سایه ورکړي. د قجورو په حساب سره تقریبا 2200 روپۍ جوړي. قجورو کې خو خرابې کړه درمیانه قجوره بس واچو تقریبا 2.5 روپۍ 4 کیلو راځي. درمیانه قجوره نه ډېر اعلی قیمتي او نه ډېر بیکار. 2000 روپۍ د قجوري په حساب سره سایه راځي. 2000 ورکړي 2200 ورکړي 2500 ورکړي مالته د قجوري حساب سره بس حساب ناغه دې د قجوري په حساب ورکړي کنه 300 دې نه راځي کنه. او چې کم کمزوري او پسیل نور کمزوري د وربشو په حساب ورکړي وربشو حساب تقریبا 800 روپۍ راځي د یو سر سایه. او چې کم ډیر کمزوري دي کو گزاره او بس کار روان دي د عزت ناغه دې د غنم په حساب ورکړي 300 روپۍ. نو زمون ټول په 300 کې زره ورکړي کروڑپتی په 300 کې وباسي لکپتی په 300 کې وباسي نو اسی کې دا غریب ته خیر دی. که زما په دې خبره باندې دی مالدار او عمل اوس په دې سر سره او دوی د اوس کو د قجورو په حساب پکې ډیرو مسلمانانو سر سره مالدار نو دا درزه ګارانټي درکوم. او بیا دغه سرسایه او مالدار سړي راوالي او هغه 2-3 کس راوالي او کلی کې یو کونډې لور کې نو دا کونډه په ځان خپل روزګار شو روان کاله به کونډې سره لکونه روپۍ دا د غریبۍ نه وزي دا کونډه باندې. نو کو دا سرسایه په صحیح ترتیب مونږ ورکړه او د غریب خیال هم پکې وساته دا سوچ موږ چې غریب د پسته کې ډیره پیدا ور اسلام موږ له دا درس راکړي چې غریب د پسته کې پیدا د حق کار را باندې کوي. دا زکات او دا سرسایه او دا شیزونه ولې دا نظر ال مسکینان ماړه کول الله سو مسکینان له جوړې والو دا کفاری په دې ټولو کې ګوره نظریه هم دا د اسلام سوچ هم دا چې غریب خقول اسلام مذهب غریب پوچتای دی حقیقه دې د مالدارو سب کراوي دې د محتاجې نه وباسي د اسلام مذهب. نو کو دا سرسایه په صحیح طریقه او په دې پوزیشن کې چا ورکړه نن په دې رمضان مبارکي نو زه ته هم ګارانټي در کوم چې د کلی لاس پیډ شپک کونډي نو په ټوله مالداري نشي دا 2 کونډي خو پکې خامخا دومره بشي چې را روان کال به د دې کونډو سره په خپل له کونډو روپۍ دیو بیا خلکو له سرسایه ورکړي دا صاحب نصاب شي. یاره چې اوس مثال زه خپل سرسایه راوالم زما مثال چې زه حساب کوم لس کسان دي نو 10 20 لس کسان یو 2000 روپۍ حساب ما مثالو با سره د خجورو 6000 ما کړی 10000 استاد کړی 6000 بابا کړی 50000 روپۍ شدل ته کوټه له پشری کور کې دادم د سرسایه پیسې خوري قبولي کا ځان په سمنیاري والا کپڑے والا روزگار په شروع کا دا به سره مالدار نشي مړه مالداري کې په یو کلب مالداري خو څوک به عملو کې په صحیح طریقه نو تاسو که سرسایه ورکوي که زکات ورکوي که صدقه خیرات کوي الله پاک په ډیر رضا او خوشحالي مون بنیادی سوچ پس جوړوي چې مونږ غریب خو مونږ د کلی موقم کونډه دا یتیم دي کمزوري دي غریب دي مولوی صاحب کمزوري دي غریب دي قاری صاحب کمزوري دي اته مولیا قاریانو خپل زم په کډونو په سرسایه کې نه دي ټول یادو چې کم غریب دي هغه کمزوري دي نو سوچ په تاسو په سرسایه او زکات کې څه کوي چې صدقه خیرات کی چې مونږ دا غریب په دې روجت کو او دې په خپل خپل ګدرو چې بلو چاته لاس نه نیس بدغه سوچ ته دغه فکر دی الله پاک دې په دې خبرو مالم د عمل کولو توفیق راکړي تاسو ټول مسلمانانو له واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.